لا لا وود ذا شادي عمران خان سراج الحق دلاتين نو شايف جماعة إسلامية مولانا فضل الرحمن سير عمران خان جماعة إسلامية سيدي السلام عليكم وعليكم السلام لا لا سوبر یار زمنګ هو دا وایو کنه چې په حالاتو باندې دغه نه کې یره وی حالات بدل شي پاکستان باندې بدلون غواړي څنګه وی جماعت اسلامي والا ځکه چې دار دې مل ته پاره دی یو اسلامي نظام आवाज موچته کی او یو پیره دې پارټی له هم خا یو دغه پکار دی چې دا راشي ان شاء الله ول عزیز کی دی شي چې دغه لګ الله تعالی بده کم زید زه د بونیری مجی بونیری آل د سپوزیشن جماعت اسلامي ډیر خو پوزیشن سترنګ په ملکن ډیویژن باندې جی جی جی